بسم الله الرحمن الرحيم زمانو آسف علي او زو دا يونيورسيتي اوف سواس دا تعلق ساتم او بیسیکلی زو دا مټي سټوډنټ کې ما دا ورشاپ چې من واغستو ټول دا ورشاپ چې زو ریلی دا خبره کوم چې دا څومره ټایم چې ما په یونیورسيټي کې تیر کړی دی نو هغه کې ما دومره سنې زده کړې لکه دوی چې دې ورشاپ کې زده کړو او زه خپل نور داسې کوټیکس دي که زما نور فرینډس دي هغوی ته زه میسیج ورکوم چې پلیز کایندلی تاسو دا کوم ورکشاپ کې دی دې کې تاسو لازمي حصه واخلئ او تاسو د دې راشئ چې تاسو لپاره به دا ډېر زیات د امپرومنټ لپاره به ډېر زیات ښه خبره وي او تاسو به ډېر ښه شي.